Radu, bă, ce muncțar cu metod de haga muncțar, are ales de ce da hum dir de car metod de au da să car kevi. Ura muncțar are da. Au da care că muncțar values de. O să goam da har ia value de pe juda juda variable că structure. Misal red de pe ek structure, green de pe big structure, blue de pe sick structure, yellow de pe dik structure. O خوا بچ مونږه کړه د ارین ویلیو راسته مونږ بس کوم بدارې نوم لیکل بیا مو الټ انډیکس لیکل بیا مو دارې نوم لیکل بیا مو بل انډیکس لیکل بل انډیکس بل انډیکس دلته برابا مونږ ساده ارې یو یو ویلیوز پرنٹ کړه اوس دلته مونږ سره پی ایچ پی کې یو فنکشن راغره د لیست پنوم باندې او دا ستاد اکار ډیر زیات اسانه کوي خدا لیست چې کوم فنکشن د دا چا سره استعمالېږي دا یوازې انډیکس سره استعمالېږي او یا هغه اسوسییټ پر سره استعمالېږي چې د هغه چی وي د هغه کیز چی وي هغه انډیکس وي دا فنکشن یوازې انډیکس اره سره استعمالیږي یا هغه اره سره استعمالیږي چې اسوسییټ وره وي خو انډیکس چې وي هغه نمبر وي نو دا سره کار کوي زو عملی ګو نو دلته بس کومه دلته درازم مو چې دا کومه راځي د زبدادی سره راوخلم او دلته بیا ورواچو نو دا اوس مو سره واره دا پدې کې مو سره ویډیوز دي اوس که دا یو ویډیو یو ویلو کتل غواړم نو زه بس کومه زه خو یا کول شم دلته لپاره لوپ چلو ما او یا دا کول شم چې جدا جدا بدل ټول کوم چې اره او بیا ولیکم چې ټول دا ولیکم چې مو سره پزیر انډیکس کوم یو دا مو سره شو دا وړي ټیم مو سره په مونږ سره دا یو اسانه طریقہ نسبتا اسانه طریقہ موږ هغه چې هغه لست فنکشن دی لست فنکشن بر اواخلی د خپل اره تعداد به وشمالي هغوم را ویریبلز به والی مثال یو دوه درې سلور پنځه شپږ نو ته شپږ ویریبلز داخلي نو لیکم چې مثال د خبرې ویر 1 شو وی 1 یعنی ویریبل 1 شو وی 2 یعنی ویریبل 2 شو همدغه سی وی 3 اخلمه لازم لیکم وی 4 V5 او V6 نو دا موږ سره چې دا شپږ ویریبل شو او بیا مساوی ورکی او مساوی نور څه بس وکي مساوی نور څه بل خپل اری دلته ورته ورواچي چې دا موږ سره دوی مری راواله محسوس بس وکي دا یو یو ویلو نه ده پزیر انډیکس چې دا هغه به ویل 1 تر راشي دابل به 2 تر راشي دابل به 3 تر راشي 4 5 همدا 6 سپور به دا ټول تاته دلته راشي یو دوه درې څلور پنځه شپږ وسته کول چې دا اوس یو یو تاسو جدا جدا ویریبلز دي دا جدا ویریبل دي دا جدا ویریبل دي دا جدا ویریبل دي ته کول چې ډایرکټ بده ته ویل کې چې اکو کا شیکو کا مونږ سره وی 1 یعنی ویریبل 1 اکو کا نو نام ویل کو سه مې کو صفه مې ریلوډ کو نو دا ګور مونږ سره جواب دی کو شو ځکه لمړی ویریبل دا دنو لمړی ویلیو جواب دنو دې دراګ ته ټیم چې مونږ سره چې وکا راځم بیا را چوما او بیا کې ورته کاپی کوم او ټیم چې مونږ سره ویل چې وکا ویریبل 2 پرنټ کا نو دا ته وی دا والا کریم همدا کا به پیاس کلی کوم چې 3 پرنټ کا نو دا تا ته وی دا واخله تا سره چشم محمود نو دا طریقه ده موږ سره د لز د استعمال په دې کې احیانا کوم سره دا کریم ختم شي نو دا چې دا کریم ختم شي دویم ویلیو ختم شي کنه دلته دویم ویلیو ختمه وي کله دا په حال څه کوم راځي سفر لوټ کوم نو دلته موږ ته وی چې ان ډیفاین کی دا موږ چې ده ان ډیفاین دا ځکه دا ویلیو ختم شو کنه نشتا او که چې د دې نه دا ولري کوم او یوازې همدا چې خالی پرې د مسافر لوټ کوم بیا به موږ سره ایرر به موجودي اوس به چې موږ سره دا ان ډیپند نو دې له خاطر چې تکړه تاسو سره ویلیو ختميږي نو بیا تاسو چیک کړئ بیا د دې نه دا شه ختم کړئ او سیو کړئ او د دې نه هم دا ویریبل چیک کړئ ها ویریبل هم ختم کړی دی دا دویم ویریبل د دې نه ختم کوي خو او سفر لوټ کوم نو تاسو سره برای چې جواد او عبد الله خدا وایي چې موږ سره پنځم لاندې چې کوم دغه دی هغه موږ سره نشته اغه دای شي یادې چې دا موږ سره نشته نو که دا لري کوم سیو کړم سفر لوټ کوم نو موږ سره دا ختم شو بس دا دی چې اره کې څونه ډیټا وي هغه نو ویریبل بدل دا هغه دینه بس استفاده کوي او دا هم چې دی هغه اره لپاره موږ استعمالو چې موږ لا پته چې اره پدې کې د دینه اضافه نور ویلیوز نشي راتلې که چې ته پوهې چې اره پدې اره کې دې شي ویلیوز ډیر راشي بیا دا هغه لپاره ډوب چلے ځکه موږ لا پته د اوس موږ نشو کولای چې پدې لیست کې په خپل خوا خواس ویلیو ورواچو استعمالې کوو دا موږ سره د لیست خبره وایو